د لوی او بخونکي خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د احترام او د درناوي ارزښت ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، او بشکه ته د لوړو اخلاقو مرتبه لرې. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د لوړو اخلاقو او د ارزښتونو نیونه د هیوادونو او د تمدنونو د رامنځته کېدو مهم لاملونه دي، او دا هیڅ امکان نه لري چې تمدنونه دې په سم ډول رامنځته شي او برقراره شي او په نورو تمدنونو باندې برلاسه پیدا کړي، مګر دا چې دغه تمدنونه په ځان کې اخلاق او لوړ ارزښتونه رامنځته کړي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أوسپن عليك هغه غوړه ډله تاسې یاست چې د انسانانو د لارښودنې او اصلاح لپاره منځته راوړل شوې ده. تاسې د نیکۍ امر کوئ او له بدیو منع او پر الله ایمان لرئ. دا په هغه وخت کې رامنځته کېدلی شي چې ټولنې یو له بل سره همکاري وکړي او یو له بل سره وتړلی شي په داسې ډول سره چې یو د بل درناوی وکړي او د ارزښتونو ساتنه وکړي او همدارنګه په دې برخه کې خپل رول ادا کړي. یو چا ډېره خبره کړې ده چې ویلي دي، ملتونه په اخلاقو باندې پاتې کېږي، که چېرته اخلاق یې له منځه لاړ شي نو دوی هم له منځه ځي. بې له شکه د درناوي او د احترام ارزښت د لوړو انساني ارزښتونو د جملې څخه ګڼل کېږي چې د اسلام مبارک دین دې ته بلنه ورکړې ده، او همدارنګه هر انسان د دې هیله او امید لري چې په ځان کې لوړ اخلاق او دغه ارزښتونه رامنځته کړي. زموږ دین هم په دې باندې ټینګار کړی دی چې دغه ارزښتونه په ټولو شکلونو سره انسان په ځان کې رامنځته کړي. د دې جملې څخه یو همدا دی چې انسان باید یو د بل درناوی وکړي او همدارنګه یو بل ته تیریدنه رامنځته کړي او خپل ځان د ټولو هغو کارونو څخه وژغوري چې هغه پرې عیبجن کېږي او یا ګناهګاریږي، او همدارنګه د شک او شبې څخه ځان لرې کړي. په دې هکله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیلابیل حدیث راغلی دی چې د دې جملې څخه یو حدیث دا دی چې باید د شک او شبې څخه انسان ځان لرې کړي تر څو په سمه لار روان شي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې مؤمن مسلمان ته مناسبه نه ده چې خپل ځان ذلیل کړي. قاضی جرجانی همدارنګه ویلی دی، زه همیشه هڅه کوم چې خپل اخلاق لوړ کړم او زلالت رامنځته نه کړم، او که څوک ووایي چې دا اخلاق دی نو زه هم ګورم. سو په نفس کې باید اخلاق په ځان کې راولو او همدارنګه هغه څه څخه ځان وژغورو چې راپارونه کوي، او هر هغه څه چې په ځمکه کې دي هغه نعمت وګڼو. بل شاعر ویلی دی، د ځمکې خاوره باید د درناوي وشي او همدارنګه انسان باید ځان سلیله نه کړي او اخلاق په ځان کې راولي. همدارنګه بیلابیل غنیمتونه شته که چا خوښه وي په ځان کې راولي، او همدارنګه په دې اخلاقو سره هغه کولی شي په ځان کې حیا راولي او د ځان درناوی وکړي. همدارنګه دې ارزښتونو د جملې څخه د هغه چا درناوی کول دي چې په دین، نژاد او کلتور کې له دوی سره توپیر لري. د هغوی مادي او معنوي حقوق درناوی باید وشي. د بل لپاره باید د هغه جسد، مال، شتمنیو او د هغه د ازادۍ، کرامت، عقیدې درناوی وشي. د اسلام مبارک دین د انسان درناوی کوي او همدارنګه د هغه درناوی او عزت غوښتنه کوي. الله جل جلاله فرمایلی دي، ولقد کرمنا بنی آدم، دا خو زموږ پیرزوینه ده چې بنی آدم ته مو لوی ورکړې ده. همدارنګه فرمایي، لا اکراه فی الدین، په دین په چارو کې سزور او مجبورول نشته. لا ینهاکم الله عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروهم وتقسطوا الیهم ان الله یحب المقسطین. الله تعالی لدی خبرې څخه نه منع کوي چې له هغو خلکو سره د نیکۍ او عادل چلن وکړئ چې د دین په باب ستاسو سره جنگ نه دی کړی او تاسې له خپلو کورونو څخه نه یاست ایستلی.
الله جل جلاله عادل کون کی خوخوی هم دارنگا بلت درانوی کول دا دی واقعی سر هم سرگندیگی کل چی یو جنازه تیری دل نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطا ادری دا نو ورطا ویل شو اید الله رسولا دا خود یهودی جنازه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائل آیا حقا نفس نده هم دارنگا دی جمله چه قبل هم داغ چه درانوی کول دی چی پا عمر که زیاد او یا هم لوڑ وی او داغ درانوی بایدو شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دی چی لمون سخا آغا سوک ندی چی پا شمانو باندی را هم نکوی او تلو یانو درانوی نکوی هم دارنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دی چی دا خلقو دا مرتبو سر سم دا غوی دا درانوی اکڑی او داغ راز ارزختونا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طولو واقعاتو باندی سرگن شوی دی چی صحابه و سر پا بیلا بیل واقعاتو که ترسر کردی دی پا داشت داول سر چی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ تا ادری دا او ورطویل چی تاسو خپل سردار تا ادری گئی هم دارنگ عمر رضی اللہ تعالی عنہ و بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ هم پا منز که داشت بیلا بیل واقعی پیغی شوی دی چی پا هم دی بانده خود نکوی هم دارنگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اولانی دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ و دا عبداللہ بن عمر و دا خپل و نور و صحابه و چی مشران صحابه و بیلا بیل واقعات را منسا شوی دی چی طول پا همدی باندی دلالت کوی چی دا مشرانو باید درانوی اکلیشی او پا کشرانو باندی باید شفقتو شی طول سنا و صفت داغا اللہ جل جلالهو لپار دی چی دا طول و مخلوقاتو پالون که دی زگا وحی ورکوم چی نشت لائق دی عبادت مگر یاو اللہ دی چی هیچ شریک نلری او زگا وحی ورکوم چی زمون سردار او نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ جل جلالهو بنده او رسول دی درود او سلام دی وی پاغا او دغه پال او پاغا چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې پنه کې سره دا غدر نه وې کوي د درناوی لوړ ارزښتونو څخه بل هم د خون کې درناوی او احترام دی او هغه ته باید عاجزي تر سره شي او هغه حق په پورته شي په ځانګړې توګه د اسلام مبارک دین دغه مرتبه لوړه کړې ده او هغه ته عزت ورکړې ده او هغه او د ملایکو یو شان بلل ده همدارنګه د علماو گواهی هم د ملایکو د گواهی سره مشابه کړې ده الله جل جلاله فرمائے شهد الله انه لا اله الا هو الملائكه واولو العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزيز الحكيم الله خپل دې خبر شهيدي ویل د چلاغه پرته بل هیڅ خدای نشته او پرختی او ټول اهل علم پرختین ولی امر صفاتوګه پر شهیدان دې چلاغه زور او زور ور په حکمت څخه پرته په واقع کې بل هیڅ نشته همدارنګه الله جل جلاله فرمایلی دی یرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات ستاسو څخه کوم کسان ایمان لرونکي دي او کوم کسانو ته چې علم ورکړل شوی دی الله هغوی ته لوړې ترجیح په برخه کړې دي همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د علم چې د عالم لپاره په اسمانونو او ځمکه کې هر څه استغفار غواړي او همدارنګه په اوبو کې ماهیان همدارنګه د عالم فضیلت په عابد باندې داسې دی لکه د سپوږمۍ فضیلت چې په نورو ستورو باندې او علما د انبیا وارثان دي د معلم ارزښت وپېژنه او د هغه درناوی وکړه یا الله زموږ اخلاق ښه کړي زموږ او ترې ټول هېوادونو ساتنه وکړي